بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ادب ته د ژوند ترجمان ویل شي ادیبان او شاعران د خپل کلم په لار باندې خپل ګلوس ته خپل زړه آواز رسوي اوس په دې ادیبان او شاعرانو کې چې کم سړی د هغه د علم لمن څومره پراخه وي د هغه مطالعه څومره ډیره وي د هغه فکر به دومره لوړ وي نو د دې فکر د لوړوالي د وجې نه په شاعرۍ کې یا که څوک نثر لیکي په نثر کې ډونګېوالی پیدا کیږي ډپ پیدا کیږي ګهرۍ پیدا کیږي د پښتنو شاعرانو کې د خوشقسمتۍ نه د داسې خلکو کمی نشتې د پښتنو په لیکوالانو کې د خوشقسمتۍ نه د داسې خلکو کمی نشتې کوم خلک چې ډېر لوړ فکر لري او لرلی دی په هغې نومونو کې یو د خیبر انسای خیبر افریدی دی خو د بدقسمتۍ خبره دا ده چې دومره غټ غټ شاعران تیر شوي دي غټ غټ لیکوالان او موږ سره د هغې باره کې معلومات نشتې کله ما په ګوګل باندې د هغه د بایوډیټا سرچ کولو لپاره کوشش وکړو نو ماته صرف او صرف دومره معلومات میلاو شو نو د ویډیو په لومړي سر کې د خیبر افریدی باره کې دغه یو څو معلوماتي خبرې به وکړو او بیا په دویمه حصه کې به د خیبر افریدی یو څو شعرونه تاسو ته ووایم چې پته ولګي چې دا د لوړ فکر خاوند دی د دغه شاعري څنګه وه نو خیبر افریدی په 1972 کې پیدا شوی دی په خیبر ایجنسۍ کې پیدا شوی و او دغه دور هغه دور و چې کله حمزه بابا هم ژوندی و خاطر افریدی هم ژوندی و نو ګورې دا ویلی شي چې وایي د غټ ونې د لاندې وړوکې بوټې وده نه کوي خو خیبر افریدی او خاطر افریدی کې دومره طاقت و د هغې په شاعرۍ کې دومره ځای و چې هغې د حمزه بابا د غټې ونې د لاندې هم وده کړې ده نو دغه متل یې غلط ثابت کړی دی خیبر افریدی ترقي پسند شاعر و او په دغه دور کې لکه سوچ وکړئ چې د پښتنو وطن او بیا قبایلي سیمه په هغې کې چې د ده کوم فکر و او کوم ترقه پسندي نو هغه یو مثال دی زموږ دپاره خیبر افریدی د حمزه بابا د قافلې ملګری دی نو څنګه چې هغې کې موږ وو چې حمزه بابا هغه سړی دی چې د کلاسیک او د ماډرن پوئټري په منځ کې برج دی پل دی نو دغه شان خیبر افریدی هم دی چې یو طرف ته د هغه په شاعرۍ کې کلاسیکیت دی او بل طرف ته د هغه په شاعرۍ کې جدیدیت دی نو دا دواړه پکې شته د خیبر افریدی په شاعرۍ کې د امن پیغام دی د محبت پیغام دی د برداشت پیغام دی پښتنو کې برداشت نشته او د امن په کې نشته د پښتون وطن کې نو د دې وجه دا پیغامونه دي د انسانیت پیغام دی د انساني حقوقو پیغام دی او د معاشرتي انصاف د سماجي انصاف پیغام دی د دې نمونه اندازه لګی چې هغه څنګه شاعر او کوم فکر والو د خپل ژوند کې خیبر افریدی 15 کتابونه وی چاپ کړو چې یو به کې د نثر کتابونه او د نثر د دغه کتابونه ګرځیدا او د هغه د مرګ نه پاسو د هغه دوه نثري کتابونه چې کوم چاپ شوي دي د یو نوم دی داروګرو او بل پښتانه نومونه دا د هغه نوم دی شارټ کې مونږ دا ویلې شو چې خیبر افریدی هغه شاعر و چې چا د ژوند مقصد د معاشري اصلاح و او هغه خپل کلم په لار باندې د معاشري د اصلاح ډیر کوشش هم کړی دی اوس د خیبر افریدی یو څو شعرونه در سره شیر کوم نو زوږ ته دوه مینو نه خپله وخه زوږ ته دوه مینو نه خپله وخه عشقه کوم طرف ته د کیسه وخه او سرو داد به وایم د اولې شپې سرو داد به وایم د اولې شپې بس په سترګو سترګو کې مې شپه وخه او زه به په یارانو نازېدلم ډېر چا رانه اوس زړه او چا یې نه وخه او وخانیه کور دې بیبي کې نه وه وخانیه کور دې بیبي کې نه وه چېرته چا حجرې ته پښتانه وخه دومره روشن خیاله سړی دی خو ګورې د پښتون کلچر او ثقافت او کلتور او پرده هغې باندې هم بیلیف ساتي دا موږ ته په دې کې میسج دی چې بیلنس ساتل غواړي خپل روشن خیالي په خپل ځای باندې خو چې کوم کلتور دی نه به په خپل ځای باندې نو وخانې کور دې بیبي کې نه وه چېرته چا حجرې ته پښتانه وخه او ځان د حال په منډه کې رستې وینم ښه ده که د میو مې توبه وخه او هر تکمیل آغاز د زوال وګڼه هر تکمیل آغاز د زوال وګڼه ما د دې نظام نه اندازه وخه او ونه کامه ستا دې ورته مخه وي ونه کامه ستا دې ورته مخه وي تا د قبرجنو نه لشه وخه او ناسبه مې خپل ته چې اوتر راغلي هی شو د خیبر نه ایسا وخه او پخوا جون اور بل کې تعویزونه ټک وهل پخوا جون اور بل کې تعویزونه ټک وهل د شوخو بکې اوس زمونږ د زړونو ټک وهل او پتنګ غوندې بس وزم خو فریاد به نه کوم ستا عشق زما په جبه اوس می خونه ټک وهل او منشای په عالم کې د خیبر ودرناوي خیبر جنسی یې دی منشای په عالم کې د خیبر ودرناوي قدرت په دغه سیمه باندې غرونه ټک وهل او د غرونو پښتنه ده خو د فکر یې زلند د غرونو پښتنه ده خو د فکر یې زلند په تور لوپټۍ مو کې شونه ټک وهل او یوې مستې په ګودر باندې غزل وی د خیبر یوې مستې په ګودر باندې غزل وی د خیبر یو پیغله ګډېده نورو لاسونه ټک وهل
بل ځای کې دنیا نظم دی پاغي کې وای خبر نه يم چې کوم طرف روانه ده دنیا خبر نه يم چې کوم طرف روانه ده دنیا د کوم پړاو له مخه سرګردانه ده دنیا او خایس په دې جهان کې پسندل او شفاته خایس په دې جهان کې پسندل او شفاته په حسن په خایس تل مهربانه ده دنیا او بازار د دنیا لوی دی او فرصت ته مختصر بازار د دنیا لوی دی او فرصت ته مختصر بس دای دې سبب چې ما ګرانه ده دنیا او مادی د سړیتوب نه بغیر وکړی ارتکا مادی د سړیتوب نه بغیر وکړی ارتکا په خپل ارتکا اوس په خیمانه د دنیا او پس مکه باندې نخی دی د ډیرو زمانو پس مکه باندې نخی دی د ډیرو زمانو د ډیرو تبدیلونو پس ودانه د دنیا بل اجر نه زم دی بیا د خوب زړونو ټکور دی په اجر کې بیا د خوب زړونو ټکور دی په اجر کې داسې ګرم ټنګ ټکور دی په اجر کې او د درخو کیسه کې و کوي مطلب تی د درخو کیسه کوي مطلب تی عشق د پټ داسې سمسور دی په اجر کې او خوشحال خان په کټ کې ناست خلک دم دی ګوره ویخ په کام غم خور دی په اجر کې او په اجر کې فرق د خان او نوکر نه وي په اجر کې فرق د خان او نوکر نه وي هر سړی د سړی رور دی په اجر کې او شپه پخه شوه واده کړي کور ته لاړل شپه پخه شوه واده کړي کور ته لاړل د لونډ خو بس کور دی په اجر کې او په ګودر باندې د جونو ټیل ماټیل دی په ګودر باندې د جونو ټیل ماټیل دی پسرلی دی داسې شور دی په اجر کې خپل دی ګبره دی یخینی نظم دی خوخ مې په تاوان دی خپل دی ګبره دی خوخ مې په تاوان دی خپل دی ګبره دی هسې په ما ګران دی خپل دی ګبره دی او شرط پکې بس دا دی چې حاسد نه وي ما ته خو یو شان دی خپل دی ګبره دی او ژوند یو سلسله ده د عدم بلور ژوند یو سلسله ده د عدم بلور وار په وار روان دی خپل دی ګبره دی او ګوره پښتانه سره یو کیږي نه ګوره پښتانه سره یو کیږي نه ټول سره ویران دی خپل دی ګبره دی او ژوند یو بڼې چغ دی په گردش کې دی جون یو بڑی چغ دی بگر دیش کرے وارا سرگردان دی خپل دی که پردی او پر مخ پراتا ممی کدکی دی پر مخ پراتا ممی کدکی دی دان ویرندان دی خپل دی که پردی او دا دا کافر لوش ولا رالو یزر دا دا کافر لوش ولا رالو یزر اس تر پر لرزان دی خپل دی که پردی او طول کمون دا خورو نا پیدایو خو طول کمون دا خورو نا پیدایو خو خکولی پا ماگران دی خپل دی که پردی او باغ کی د دنیا خیبره وګوره باغ کی د دنیا خیبره وګوره خان دی خو پریشان دی خپل دی که پردی د خیبر افریدی د ژوند او د شعرونو په اړه ماندی دی ویډیو کی تر دې دمه بل ویډیو کی به بل موضوع سره راشو د لوی الله په امان.